Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Next topic mung sara pa Adobe Photoshop ke pa automate ke mung sara conditional mode change dai aw fit image dai. Conditional mode change on the beige prashant dai dai. Laka da tool sara related dai dumra khas fark pa de ke nashta dai. Da har yo da par bata so action joda wai. No mung ra lo conditional mode change ta The day the para awal z yo action jodaoma the karabashu action ta ha action padiza kimstaday aukaza for example Russian deltani yo picture open come like a da picture show no gora biam mungsara da conditional statement chukum the conditional mode change da musara biam karawanka Now, for example, zma da close ka. Ralam z action ta. Action ki mung sara de za ki awal munga yaw set wakish to aw biyam wade bandi yaw action apply ka. Now, gora set mung sara show conditional damo ke ka aw action wade bandi apply ka mood damo ke ka. Now, gora recording mung sara start show. Zralam de za ki mung sara یو پکچر مو اوپن کا او پکچر کی کوم یو پکچر دغه پکچر مونږ اوپن کا دینه باز را لنس ته فایل کی اٹومیٹ کرا له ما کنڈیشنل موڈ چینج تا نګور په کنڈیشنل موڈ چینج کې تاسو کولای شئ چې د یو فایل تاسو دا موڈ چینج کړئ لکه دا تصویر مونږ سره د څواله دی د ار جی بی والای که تاسو یو تصویر د سی ام آی کی والا وړئ که چېرې تاسو یو تصویر د لیپ کلر نه راوړئ که چېرې تاسو یو تصویر څه در سره ملټي چینل والا یې سر یا د بل نه یې د بل نه یې نو دې دپاره مونږه آر ډي یو تصویر انسرټ کړی دی او د دې ټایپ آر جی بی دی نو تاسو سره داسې کیدای شي چې اوس مطلب پکچرې زیاتې او تاسو ته ووایي چې دا ټولو تصویرو دا موډ به مونږه څنګه چینج کړو صحیح ده که نه نو مونږ سره چونکه دا فایل د څه والی د آر جی بی والی مونږ د دې نه چک آف کو او دې ځای کې مونږ چک آن کړ نو مونږ غواړو چې دا هر یو ټارګیټ موډ پر راواله په څه باندې په ګری سکیل باندې سره یا ډیو ټون باندې په کار دی سره یا انډیکس کلر دی سره سیم وای کی دی لیو دی ملټیپل چینل چې دا کمانډس کوم مونږ سره دلته دا ټول مونږ سره په دې ځای کې موجود دي لکه تصویر مونږ د آر جی بی والا راوړی دی مونږ یو چې دا تصویر مونږ ته هر یو څه کا سی ایم وای کی ته چینج کا څه تا نو دا بتا سو کې کړی او دا بتا سو څه کړی دوباره اوکې کړی خسوري سیم وای کی خو آل ډی دی کنه نو سیم وای کی نه بتا سو چیک آف کړئ ځکه چې کلر چې دا پکچر د کومي لکه ار جی بی والا بتا سو چینج کړئ سیم وای کی دغه نو ګوره دا تصویر مونږ سره د څه ته چینج شو سی ایم وای کی دا ریکارډینګ مو څه کړ ریکارډینګ مو سٹاپ کړ زرا لیم بل تصویر ما اوپن کړ دې ځنه یو درې تصویرونه مونږ اوپن کړل کړه دا شو بیا دا شو بیا دا شو او بیا دا شو نو دا چې کلم زدل ځکه انسرټ کوم زیان چې دا تصویر مونږ سره به څه کېدای لکه ار جی بی والا ټول دې سره کنه نو ګوره په دې باندې څه کوا د دې پکچر ټایپ چینج کا نو ګوره دا باندې تاسو سره چینج شي سیم وای کېدا سیم وای کېته چینج شو کنه دا زمو ختم ک اوس دا مونږ سره څه ټایپ کې دی کلیک ور کړه نو دا به مونږ سره آر جی بی ته چینج شي سیم وای کې ته سوري او دا به مونږ سره سیم وای کې ته چینج شي نو په یو کلیک سره څه کول دی یو تصویر موډ چینج کول دی سره ګوره ډیزاین چینج کول شي دا تصویر دی په دې کنډیشن دا کنډیشن پر اولای ښه اپلای کنه ګوره دا سیم وای کې ته دام سیم وای کی تا او دا ار جی بی ته دی نو کنډیشن موډ سلیکشن وکا نو په دې باندې تاسو دا مر سرچ لیکول شي صحیح شو بلک زرا شندل تا فار ایگزامپل دا موډ دا کنډیشن چې کوم موډ دا ز ختمه ما یعنی دا نه په کار بل یو موډ په اپلای کوم نو ګوره دلته تاسو سره یو ډاون ډراپ ډاون ایرو دی په دې باندې کلیک وکا او را به شي تا دلته موږ سره یو کمانډ دی دا انسرٹ مینیو آئٹم
پدی باندې کلک واپس پمګرا شو فایل کې اٹومیټ کې کنډیشنل موډ چینج تا دوباره دا ریکارډینګ د دې ځای نه اخو او دا بتا سو څکړې دا بتا سو کې کړې نګور چې کلن دا تاسو کې کړې پدی باندې اوس کلک وکړه ډبل کلک مونږ ته یو کنه چې کله مونږ یو تصویر راوړو د هر یو فارمیټ والی نن یو دونی کد آل والی ځکه چې مونږ تصویرونه د آر جی بی ولرو نو آر جی بی کې بچې کان کې بیا به کار نه کا لکه سورس موډ چې کوم ځینې راوړی د آر جی بی والی بل والی دا مونږ ته چینج کوه څه ته گری سکیل ته ساده دا مو وکیک او دې نه بعد به تاسو څه دا به وکیک سره نو ګوره دا مونږ سره څه ته چینج شو ساده ته چینج شو دا یو تصویر مونږ ته چینج کا گری سکیل ته څنګه شو دا ګوره ملټیپل پکچر باندې پلی کېږي دا ساده کړه او دا ساده نو چې کوم ټایپ تاسو موډ ورته وښوئ هغه تاسو د دې ځای نه په اپلای کولی شئ دا یو تصویر دی که نه زیان چې دا مونږ ته چینج کا گری سکیل ته نو دا به مونږ سره چینج شي څه ته گری سکیل ته هم ډاکومنټ ډز ناټ میج مینز ریکټډ چونکې دا تصویر د څه والا دی نو په هر یو تصویر باندې اپلای کېږي ښه دا څه مسله ورته نه راولي صحیح شو په هر یو پکچر باندې اپلای کېږي چې کوم یو پکچر یې نو دې ځای نه کولی شئ او د دې ځای نه کولی شئ که بل تصویر راوړو نو ګوره په بل باندې تاسو راوستی شئ لکه دا تصویر شو او د کنډیشنل موډ دې ته چینج غور کوه نو که به دې ونشي اول خو مونږ آلریډي پکچر اخیستی وو بیا تاسو دا ختم کړئ دوباره اول خو سر نه که اکشن جوړ کړئ صحیح ده که سر نه نه نو دلته برشئ دا اکشن به ختم کړئ انسرټ مینیو آیټن لبه کلک ورکړئ او دوباره به دې باندې څه وکړئ یو بل یو هغه اپلای کړئ لکه مونږ به راشو اټومیټ کې کنډیشنل موډ چینج ته په دې باندې کلک دا مو کېکه او زه اوس دغه کنډیشن کوم نو په دې باندې کلک وکړه څنګه مونږ سره هر یو پکچر چینج کوه څه ته دا بیډمیپ ته بیډمیپ کمزوري کوالټي والی دا به تاسو کېکئ ځکه چې دا پکچر مونږ سره ټایپ چې کوم دی سیم وای کې نه مونږ چې کاف کخه دا متاسو کې نو دا پکچر به مونږ سره چینج شي څه ته دا ځینې پکچر مسله ځکه راولي چې دا مونږ سره آل ډی بیا سیم وای کې یا دلته چې کوم چکان یې هغه به تاسو سره کوي چې چک آف یې بیا به هغه تصویر تا ته نه چینج کوي ښه نو اومه غلی خیلی چشایم دستی خاص پکر نشته دا ختم که کلیک صبر رو تاو کل چشایی نو دا تصویر بیڈ میپ تا چینج شو بلی یو تصویر چینج کوای نو دا کنڈیشن پی اپلای که نو گورا بیڈ میپ دا فارمیتی اگر لیک دیر زیاد کوالیتی خراب ای خواه بدهی باندی تاسو کتای شئ کنه نو په هر یو پکچر باندې بیډ میپ سیم وای کې آر جی بی هر یو ته کنورټ کول شي بس دا کار دی ښه بل موږ سره وګوره په اټومیټ کې څه دی اټومیټ کې فټ ایمیج دی اوس فټ ایمیج دا دی چې کلیک پکړای نو بس تصویر به بالکل فټ کېږي سره دا بس ختم کړه دې لپاره به دا ټول اکشن ډیلیټ کوم لکه دا اکشن ما ختم کوم نو نو اکشن ځکه جوړو چې موږ سره دا ټول کار چې روان دی دا ټول پونده هغه باندې اکشن باندې روان دی ښه لکه اکشن چې نه یې کړی نو دا کار سره نه کړه دا به ختم کړم دا به ختم کړم او دې نه بعد به دا ختم کړم یعنی ټول پکچر مونږ ختم کړو اوس رالم اکشن ته او مونږ ورته ورکړو فټ اکشن شو سیټ شو او کار به ورته ورکړو څه پکچر دا مو کېک نو زه به اول دې ځای نه یو پکچر راواخلم کوم یو پکچر دغه پکچر دینه بعد مونږ را شو فایل کې اټومیټ نه اټومیټ کې مونږ سره دی فټ ایمیج یو ایمیج څه کول دی فټ کول دی هایټ اف اټ سر ایزی کا مار دی ښه څومره مونږ سره یو تصویر جوړ کړه چې هغه 100 پیکسل ویټی نو څومره 100 پیکسل هایټ دی بس دا ته اوکے کا او دار سره سٹاپ کا صحیح شو نو اوس ګوره زه راځم بل پکچر مو اوپن کړه
په دې باندې دا فټ هغه اپلای کوي نو ګوره وړوکی کېږي موږ ډېر زیات واړه کړه تاسو به خیر دی دومره نه اخلی دا تصویر نو لږ پچاس پچاسې واخلی یا دومره دومره چې کلیک پکړه نو بس تصویر تا سره څه کا بالکل کمی ښه هر یو تصویر تا سره وړوکی کوي په دې باندې کړی نو ګوره دغه تاسو واکړئ نو دا مر سره وړوکی کېږي که بل تصویر باندې به پکارې په دې تصویر نو ګوره د دې سلیکشن او دا فټ دا پې اپلای کړه نو ګوره دا مر سره چی شو صحیح شو کنه نو ټول تصویرونه په یو ټایم باندې هایټ او ویټ کمول دي ښه چونکی مونږ سره دا پکچر موډ نه دا مونږ سره دلته شته دی هغه نه مخکې چې کومې دا ګری سکیل انډیکس کلر دی سر آر جی بی سیم وای کے لیپ کلر ملټی چینل دا مخکې بیا تفصیل سره په دې مینو کې ورته یم چې دې ځای تاسو کولی شئ چې ګری سکیل ته چینج کړه ګوره دا تصویر د دې ځای نه چینج کوي که نه نو دا ګری سکیل تکړه دې نه بعد به تاسو راشئ چونکې مونږ دا پکچر پکزل کم کړ ډیو ټو نه کا دا بیا بل ټایپر سره راځي که بل مو پکارې بل مو پکارې خو دا به بیا په دې ځای کې ورته یم چې دوه وخته مونږ کوم کمانډ کړو آر جی بی کلر یې که نو دا آر جی بی اسمې کېرځي نو فټ امیج کې دا دی چې تصویر به تاسو سره سایز کم شي خو چې بیا تاسو زوم ان کوئ نو دا بار سره خرابېږي نو بای ډیفالټ هغه یو سیټ جوړ کړئ دی لپاره چې سایز کم یا زیات کول دي که تاسو دا فټ ختم کړئ ګوره دا فټ مونږ ختمو زه به دا پکچر بیا اوپن کړم لکه دې ځای نه دا فټ به زه ډیلیټ کړم دې ځای نه او دوباره به راشم دلته انسرٹ مینیو آئٹم ته دې ځای نه ډایرکټ نیکسټ نه کار اخستای شي ښه په دې باندې به کلیک وکړو او بیا به واپس راشو فایل کې اٹومیټ کې فټ امیج باندې به کلیک وکړو دا تاسو کې کوي او دې نه بعد په دې باندې کلیک وکړه څومره څومره مونږ سره کم از کم 50-50 بس ټیکی ښه او دا تاسو کې کړئ خدا مطلب زیات وړوکی کېږي خو بس ما طریقې کار دی پکچر بر سره وړوکی شي بیا به ریکارډنګ سټاپ ښه مونږ سم سو نن کم ورکړو ښه دا بس زیات ورکوئ ښه بای ډیفالټ سوري لکه بای ډیفالټ خو 100 ټو کنه خو که 50 هم ورکړې نو لږ نارمل خو به راغلی وای کنه خو دا پکچر چې څومره کوالټي زیاتوي لکه مونږ خو غټو نه کمولم بای ډیفالټ خو 100 خپله و کنه نو تاسو زیاتولی شئ او کمولی شئ بس دا کار دی نور خپله بیا پریکټس وکړئ ښه مخکې څه دی پکې په اټومیټ کې بل دی سره لینز کوریکشن دی ګوره لینز کوریکشن په دې ځای کې هم شته دی دا تاسو کتای شئ او دا مونږ سره دلته هم شته دی تاسو به راشئ دلته خو دا بیا په دې ځای کې تفصیل سره ته وایم لکه فار ایگزامپل مونږ یو پکچر اوپن کړ دا یو پکچر دی دا به ختم کړم دا خو زوم یې کم وی دلته برا شو پکچر تا دغه یو پکچر دی او لینز کوریکشن مونږ سره په دې فلټر کې شته دی لینز کوریکشن په دې باندې به کلیک وکړئ خو مخکې به دلته تاسو تفصیل سره دی ما ګوره په دې کې مونږ سره څه دی ریموف ډیسټورشن په ختمه ول دی سره سټریټن کا ول دی سره موف چې کوم ګریډ ټولز دی سره او دا مونږ سره هین ټول دی نو ګوره هین ټول کې خدا پکچر تاسو یو طرف نه بل طرف ته کولای شئ په دې کې مونږ دا ګاید څه کولای شو صحیح شو نو دا مخکې بیا تفصیل سره ټول ورته یم یو پکچر روټیټ کول دی په څومره هغه کې دی ځنه ټول کولی شئ سټریټ کولی شئ یعنی سیده کولی شئ سره نو دا لینز کوریکشن هلته بیا خیر تفصیل سره په دې کې آپشن ډېر زیات دي ټرانسپیرنسي سره بلیک کلر پکار دی دام پکار دی نو دا کمانډ به تاسو فی الحال اگنور کی بل دې سره مارچ ٹو ایچ ڈی آر دی ګوره ایچ ڈی آر مطلب دی ہائی ڈیٹا ریٹ چکو مونږ سره دی یا ہائی ڈائنامک ریٹ دا عمدی فوٹو مارچ پہ اندے دے سر یعنی دان تا سر سے کہ زیاد پکچر چکو می خدا ڈائنامک دا پاری اس کے گی اگا زیاد پکچر تا سر سے کہ یو تر بلا برابر ای لکہ دری پکچر فار ایگزامپل یا سلور پکچر نوغن تا سو یو تصویر جوڑا وی نوغن دا پارا دے اس کے گی خود دینا لاندی دا کمانڈز دیرم زیاد ضروری ہے سرہ ٹھیک شو نو دا ڈائنامک دا پارا جی یا ہائی ڈیٹا ریٹ دا پارا او دا سمپل فوٹو دا پارا دی نو فوٹو مارچ تصویرون سره یو کول گورا دا سی یو تصویر فار ایگزامپل مونگ سره لکه دلته یو تصویر دی ٹرائی کرو اول مونگ سره فار ایگزامپل دا یو تصویر شو لکه سنیپنگ ٹول مو اخست یو مونگ سره دا ایریا شو صحیح ده کنه دا به ځان سره سیف کړو
په ډیسکټاپ باندې دا یو پارت یو حصہ دار شو. بیا به موږ راشو دلته او د دې ځنه به بل حصہ کړو. مطلب داسې ډیرو پارټس کې تصویر سره راغلی تاسو به کتلی مطلب یو تصویر وباسي یو ریایي پکې بیا مخې ته وباسي بیا بل. نو دا ټول تصویرونه سره مرچ کول د دې لپاره سره یوس کېږي. نو دلته موږ کې چونکې دا تصویر صحیح داسې هم نه کړ ټول شو او بیا به زه راشم دلته د دې ځنه به واخلو او دا به موږ په تری باندې سیف کړو. نو اوس که عمدغه تصویر موږ راوړو څه ته ایډا فوټوشاپ ته یا فوټو مرچ ته به راشو اټومیټ فوټو مرچ. کوم تصویرونه راوړئ فایل دی سره تاسو اوپن کړي فایلز دي که نه فولډر باندې کوئ که نه حضور دین چې یو څو تصویرونه دي. نو په دې براوز ته به راشو په ډیسکټاپ باندې دغه درې تصویرونه دي یو دوه او بل څو دا مخکې دا کمانډز نورم راځي خ دا موږ سره دلته شته دی دا لی آؤټ پرسپیکټیو تر سره دا وګوره سلنډیکل دا ټول موږ سره راځي خا. نو دا مو څه که دا مو اټو باندې کلیک وکړو نو دا به تاسو سره پراسیس روان شي. دا تا سره څه که درې واړه تصویرونه چې کومې هغه تا سره په یو پیج باندې رلی. نو چونکې موږ سره دا تصویرونه صحیح نه وو نو ګوره ځکه موږ سره داسې ګډوډ راغله تاسو کتای شئ که نه. نو ګوره د دې نه موږ سره څه شی جوړ شو یو صحیح تصویر یې سره جوړ کړو ځکه چې په یو کې موږ کم اخیسته او په بل کې موږ لږ زیات اخیسته. نو دا سره څه که ټول تصویرونه سره یو کوي صحیح ده که نه. نو دا تصویرونه موږ لږ صحیح اخیسته خو تاسو کوشش وکړئ دا صحیح تصویرونه یې ټول تصویرونه سره څه کول دي یو کول دي ښه. نو دا دوه خو سره یو کړ دا ګوره ما ته داسې حالات کې ښه دا یې سره سیټ کړه خو دا بل ورته ځای نه و معلومه دی بس په یو کونج کې ورسره راوست. که بیا داسې وګورو موږ نور تصویرونه نو نور ګوره داسې صحیح نه راځي چې هغه یې سره یو شی نه وي لکه زه ګورم دلته داسې تصویر خزه دا تصویر ورته ورکو. نو دا بس وغیرہ اٹومیٹ فوٹو مارچ کوم کوم تصویرونه راوړل غواړي بس په دې باندې اٹو کې براوز تر ځما او کوم کوم تصویرونه سره یو کو ڈسکٹاپ باندې ګورو که چېرته داسې پیدا شو ایچ ڈی وال پیپر کې دا دوه وخت هم نه ښکاره کېده. ځه داسې یو درې تصویرونه یو دا شو بس اوکې که نو په درې واړو به دوی پراسیس وکړه که میچنګ سره که نو دا به سره ټول یو شی شي خو دا سره نه دی ښه. نو لکه څنګه چې موږ جوړ کړو وخته ګوره یو دا شو اوس دغه نور د دې سره رانهله دا په دې باندې ګوره برار سره راغلی دی ښه دا یینې دا په دې باندې بر راغلی دی صحیح نه ښکاري سره. نو څه د دې کار دا دی فوټو مارچ چې ټول تصویرونه سره څه که یو کوي پار پر لکه اوس یو تصویر تاسو دې ځای له ویسته بل دې ځای له او بل دې ځای له ټول سره یو کوي مخکې لاړ شو څه که بس خزه دا آسان دی انشاءالله چې بس دا به سبا ټول په یو لیکچر کې خاتم کړو ښه. دا ایمیج پروسس چې کومې دی دا هم ایزي دا به سبا په ټولو ختم او که یا چې څه وکړو خو